افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. نن د یو بل خوندور بنډار سره تاسو خدمت کې حاضر یم په اریانا تلویزیون باندې او تاسو هم کولی شئ په دې بنډار کې برخه واخلئ. نو تاسو په تلویزیونونو باندې دا وخت زمونږ د بنډار ایمیل ادرس او د فیسبوک پاڼې ادرس چې د هغه معلومیږي کولی شئ په دې بنډار کې برخه واخلئ. دوه موضوعات ډېر مهم تاسو ته لرو. هر انسان غواړي چې ښایسته ښکاره شي او هر انسان خدای ښایسته پیدا کړی هم ده. صحیح ده؟ که هغه غنم رنګې دي، که هغه سپین دي، که هغه سترګې غټې دي، که هغه وړې دي، ټول ښایسته دي. خو بیا هم څنګه چې ټکنالوژي او هر څه مخ په وړاندې ځي نو موږ په دې باندې پوهېږو چې موږ کولی چې په خپل ښایست کې نور هم څه ورته وایي تبدیلي یا چینج راولو. صحیح ده؟ نو لکه څنګه چې موږ ټول ما مخکې ویلي چې ټول خلک ښایسته دي، بیا موږ میک اپ هولي کوو. میک اپ دې دپاره کوو چې هغه زموږ سترګې چې څنګه دي هغه لږې انهینس کو یا میک اپ. زه دومره په میک اپ باندې ډېره نه پوهېږم ځکه تاسو ویلي زه ډېر کم میک اپ کوم. خو میک اپ دې دپاره دی چې لکه موږ لپسټیک لګوو یا موږ کنټورینګ کوو یا موږ بلشان لګوو یا موږ مسکاره لګوو یا اوس خو موږ لیش لګوو او هغه لیش مخکې به و چې موژه هغه به موږ ارایشګاه کې لګوو. اوس پرمننټ هم کېږي یعنې هغه لیش ټرانسپلانټ کېږي اوس. نو دا ټول شیان راوتي دي او دوی نه په نړۍ کې ټول خلک استفاده کوي، ځان نور ښایسته کوي ورځ په ورځ باندې. نو همدې سره تړلې نن په خپرونه کې ډاکتر صبور زما میلمه دی او موږ به دا چې لکه زما غوندې د چا شونډې ډېرې نرۍ هغه څنګه کولی چې خپلې شونډې غټې کړي. صحیح ده؟ نو ما دپاره ډېره جالبه دا وه چې مې صحیح د چا شونډې چې نرۍ بس هغه به غټې شي. ډاکټر صاحب دا خو بس دونه غټه خبره نه ده. ماته نه دا دونه اسانه خبره نه ده لکه دا ته چې وایې. په دې کې څو قسمه دي څنګه دي. نو تاسو که د دې باره کې د بوټاکس ورته وایي یا فیلرز ورته وایي فیلینګ ورته وایي د دې په باره کې که تاسو کومې پوښتنې لري کولی شي چې موږ سره د انسټاګرام د بنډار چې کوم انسټاګرام دی د هغې د لارې یا د ایمیل د لارې او یا هم د فیسبوک د لارې موږ سره شریک. نن به تاسو ته موږ په خپرونه کې ښیو چې دا څومره دردناک دی. دا مرحله چې خلک د کومو خلکو چې غواړي چې د هغې شونډې ښایسته غټې واوسېږي. نو راځئ چې ما نه دي کتلي زه به نن ګورم که واقعا ډېر درد نه و نو کیدای شي چې بیا زم څه شاهکاري په خپل شکل کې وکړم هغه نه. خو زه به نن اول ګورم. نو زموږ د خپرونې سره اوسېږه او یلدا جان خوش آمدید. سلام علیکم نجیبه جان. خوش آمدید. یک سلام گرم به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و همونطور لبخند لبایتان مثل ما و نجیبه جان. بله ها دوستای عزیز البته نگفته نمونه که بولانی هر کسی یاد داره. هر خانمی چه تو خانم نیست که بولانی یاد نداشته باشه. ولی من امشب خواستم به شما یک بولانی پخته کنم. بولانی کچالو است که در پولیش یکم چتنی هم داریم دوستای عزیز. ما که همکاری میکنیم. سایسته دوستای عزیز ما اینجا 4 عدد کچالو داشتیم. یک دسته نوش پیاز بود، یک دسته گشنیج بود. یک کچالو رو قبلا جوش دادیم. بعد از اون نوش پیازه امی پیازش رو کردیم، ساقیش تنها گرفتیم، ساقیش توتا کردیم که گشنیج میکس کردیم، مرچ سیاس، نمک است و مرچ سرخ است. و در پالیز یک چتنی هم جور کردیم خودم. یک دفعه میریم ریکارتش سعی میکنیم که امی کچالو و امی خمیر ما چند شده باز پس میایم باز گپ میزنیم سر طرز دیش. اوکی. د کچالو پیرکی لازمه مواد: کچالو 1 کیلو 60 افغانی، نوش پیاز 1 دسته 10 افغانی، گشنیز 1 دسته 10 افغانی، اوړه 3 زوالی 10 افغانی، مرچ او مساله د ضرورت وړ. او نو تاسو ورته چې د کچالو پیرکی تاسو خبره وکم. تاسو وایئ چې نو د کچالو پیرکی خو څنګه چې یالله جانې چې په کور کې به هرې افغانې مېرمنې زی خو نه یالله جانې چې په کوم رستورانټ کې اشپز دلته زه تللی یم او د هغه ځای بولاني ما خوړل دي چې ډېر خوندوري. نو نن چې تاسو دوی ویلي چې د کچالو پیرکي چې تاسو پخوئ په دې کې چې وه چې هغه م ځان سره ولیکل صحیح ده. او اوس به درته دا وایي چې دا څنګه پخېږي اسانه ده. خو ما ورته دا ویلي چې ما ته به یې پخوې خو غوړي به پکې نه اچوئ. بله دوستای عزیز بسیاری ها به خاطر که راحت تیبشان آسودگیشان باشه همین خمیر بولانی ها مال آمده در بازار میگیرن او به درد نمیخوره به خاطر که در روغن بفته بخی قاق میشه بازیش قابل خوردن نیست. اون بهتر است که در خانه ما دست زده میره خیرت باز بر ما پخته که ما میبخشین ما در خانه میتارین خمیر کنین براتان خودتان منظم
اوار کنین بسیار خوب میشه. دیگه دوستای عزیز چتنی رو خودم درست کردیم که در خانه میتونین یک 4 عدد بانجرمی باشه، یک دسته گشنیج باشه، کم سرکه، یک 4 دانه مرچ سیر، یک عالم چتنی میشه. دوستای عزیز که بخیر ایمان هم داشته باشین. اینا میالم از 4 دانه بانجرمی، یک دسته گشنیج، اینا 2 دانه جور کردیم، یکیش اینجا سیکشون در یخچال مونده. ما خانم به سلیقه هستین، ما که انتن میتیم پیش شما. دیگه دوستای عزیز خمیر که منظم اوار کردین، کچالو رو وقتی که دلوی خمیر ماندین، کچالو چسبندوک است، برای خود اوار نمیکنه، یک پیاله یک اوکشی او میگیرین، قاشق داو میزنین، بعد از او همراه قاشق ابارش میکنین. بخاطر که کچالو بسیار میگی پر کردن کچالو جنجال داره، از گندنه که گندن آسان پر میشه. کچالو میچسبه، در دست میچسبه، در خمیر رو میچسبه، خود اوار نمیکنه. هم بهتر است که او پیشتان باشه، قاشق داو بزنین، بعد از او کچالو رو منظم اوار کنین، بولانی رو منظم جور کنین، بس تا وربانین که داغ شوه، بولانی رو پرتین، پشتویش که سرخ کردین. دوستای عزیز هیچ وقت از یادتان نره یا اخبار یا توش پیپر کاغذ در زیر بولانی بانین. میگم که بری چی؟ بله، برای از این ماندیم که بخاطر که وقتی پخته شد باید از روی کاغذ قرار بدین که روغنی که در روی ازی از او رو کش میکنه. 100% برتانی رو متقن برتان باشین که میگم که اگه در زیرش کاغذ بانین و تو میای مثل بولانی داشی و هیچ فکر نمیکنی که در روغن ما خوردیم، خبر داریم. بله ها لیدونکو نو ولی چې دا جرایی چې دا زیبایی جرایی دا ډیره زیاته شوې ده، کاسمیټیک سرجري ورته وایي که نه. نو ما غوښتل چې او خلکو ته د دې په باره کې معلومات ډیر کم دي، نو ډیر خلکو خولي هم ورسره کږي شي که سم ډاکټر ته لاړ نه شي. نو په دې خاطر باندې ما غوښتل چې نن په خپرونه کې ډاکټر صبور پریکټیکلي تاسو ته وښیي. صحیح ده؟ دمه واخلئ بیا بېرته راځو. یو وارې بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. ما ویلې چې هر څوک چې څنګه خدای پیدا کړي هغه ښایسته دي، خو بیا هم ځکه چې دنیا مخ پته کړي نو چا چې څه ارمانونه یې په زړه کې هغه هم پوره کېږي. ځکه خو د ډاکټر صبور غوندې خلک دوی غوندې ډاکټران موږ لرو په ټولنه کې. ډاکټر صاحب ستړی مشئ. خیر اوسئ. سلامونه وړاندې کوم تاسو ته، همکارانو ته او درنو لیدونکو ته. مننه. نو نن ما مخکې ویلي مې ولې ما وغوښتل چې تاسو دلته پریکټیکلي باید وښیي، ځکه چې ډیر خلک خپل کمرشلي جوړې کړي دي او ډاکټران دي او هله او ځله، او دا داسې حساس کار دی، دا د مخ چې دی د جراحي چې زیبا کاسمیټیک سرجري اوکې سرجري چې دا ډیره زیاته حساسه وي، ځکه که دا لږ تاسو نه څه خراب شو دا بیا جوړیږي نه، او که جوړیږي ډیره په سخته باندې جوړیږي. صحیح ده؟ نو اوس هم نن موږ تاسو لرو هغه خلک چې هغوی غواړي چې د هغوی شونډې څنګه یې ډاکټر صاحب؟ سو پوینټ زه غواړم چې اشاره وکړم، یو خو دلته چې کار کوو زه معذرت غواړم بعضې خلکو نه چې دا خو اسستانت غواړي، ښه ساحه غواړي، اما کوشش کوم چې ښه کار وکړم دلته، ځکه چې اسستانت نشته، بد نشته، دا شیان. اما کوشش کوم چې اسستنټ خو زه ستاسو اسستنټ شم. ډېر ښه. صحیح ده؟ او بیخي صحیح ده. نو کار کوو، غواړو چې 2 کیس لرو. یو کیس غواړو چې ولیوم ورکړي یا حجم ورکړي، یو کیس غواړو چې شکل جوړ کړو، شیپ جوړ کړو، ریشیپ کړو. ها ریشیپ یعنې شکل ورته جوړ کړو. صحیح ده. نو اول کم یو کیس ته به تاسو هر یو چې برابر سو مریضان نه نو توبه جانه کم یو ووینو شنډې به ووینو تشریح به یې کړو. صحیح ده. نو توبه جانه به اوس راشي. صحیح ده. او ګورو چې نن دا پلاستیک سرجري کاسمیټیک سرجري چې ده دا څنګه کېږي. صحیح ده. نو توبه جانه تاسو راشئ، ښه راغلاست، مهرباني وکړئ. صحیح ده. اوکې چون وقت کم ده زه باید عجل دست په کار شم. صحیح ستاسو په اجازه. بله تاسو خپل کیسې وکړئ. ښه زه به خپلې کیسې وکړم. ما نه هم سوالونه کوئ سي. ښه صحیح ده. زه به فیسبوک خواته لاړ شم که د چا پوښتنه وي که نه نو
نه اوله پوښتنه خو ماته دا ووایي که نه چې ډاکټر صاحب په دې پلاستیک سرجري کې او کاسمیټک سرجري کې څه فرق دي؟ پلاستیک سرجري چې ده یو جنرال ټرم ده چې کاسمیټک سرجري ریکنسټرکټیو سرجري پکې شامل کېږي او درماتو سرجري او دا یو بخش د پلاستیک سرجري ده او معمولا دا بخش چې ده دا کاسمیټک پروسیجرز ده سرجري نه ده یو بخش ده او مونږ لیزر سرجري لرو کاسمیټک پروسیجر لرو او کاسمیټک سرجري لرو چې هغه کې بلیډ په کار کېږي ښه وی او ښه دغې خو انجکشن دي او دوه خیوال لري خبر انجکشن دغه انجکشن نه داسې ډارېږم دوه خیوال لري چې یو پکې دا ستنه ډېر وړه ده ښه سایز کې جوړ شوی ده اوس به وګورو او بل خیوال په دې کې دننه انستیتیک مواد ده یعنې به حس کوي خپله ډېر ښه دا د خپله هغه پسکاري چې ده او فلس هیلونیک اسید ده یو ماده ده چې تقریبا د 6 میاشتو نه تر 2 کالو پورې پاتې کېږي او دا څه دي؟ دا بیتادین ده کېدای شي بیتادین نه استفاده وکړو کېدای شي الکول نه او کېدای شي کلورهکسیدین نه هغه مواد چې شونډې پاکوي ورباندې ښه یعنې شونډې ښه ډاکټر صاحب ښه دا دې دپاره چې مثلا دا میکروبان اخلي ساحه پاک سي ساحه تعقیم سي ښه صحیح ده ښه زه به ډاکټر صاحب نه پوښتنې هم کوم دلته خلکو پوښتنې هم کړي دي فیسبوک کې که نه یو ډېر اردینري هغه نه استفاده کوو دا اردینري ده دوی به خوله خلاصه کړي او د غاښونو په منځ کې دا به کلک ونیسي او دا به دلته کش کړو دا عادي دا به دلته کش کړو ایر خود گرفته میتونی دا د شونډې هغه فشار جوړوي چې ډېر ښایسته معلومیږي ډېر ساده شروع کوو او څو نقطې ده چې باید ورته ولیوم ورکړو ډېر ساده ډېر مریض باید آماده اوسي روانی رگانه بیخی ساده درد نداره ډاکټر صاحب زه به تاسو ته نه ګورم فوبیا لري که نه څه خلک فوبیا لري څوک چې ډېر پورته په هایټ باندې ډارېږي څوک انجکشن نه ډارېږي زه د انجکشن نه ډارېږم زما سترګو کې اوس اوښکې راغلي زه تاسو ته نه ګورم زه به خپل فیسبوک ته لاړه شم ښه ډاکټر صاحب ورکوئ سوال کوئ ښه دا چې دی ښه تاسو اوس موږ ته ونه ویلې که نه چې توبهجان دپاره تاسو چې پروسیجر اجرا کوو او دا د لپس شکل هغه شیپ ورکوئ لپس ته شیپ ورکوو او سایز ورکوو ښه دواړه په عین وخت کې ښه صحیح ده ډاکټر صاحب ښه دا موږ په یوټیوب کې په دغه کې ګورو موږ وایو چې دا به څونه درد کوي دا مریض په نه مریض آرام ده ماشاءالله مریض پورې هم ده که نه ډاکټر صاحب نه خو باید مریض آماده اوسي سایکولوژیک نه باید آماده اوسي یعنې فوبیا کم سي ورته او باید ورته وویل چې درد نه کوي یو قسمت خلاص و اوس پورتنی قسمت پاتې ده دا شونډې خلاص ډېر نه بلډینګ کوي ها اوکې ګډ ګریټ اوکې او په دې پورتنی شونډ کې 3 سایز غواړم چې 3D جوړ کړم 3D یو 2 3 دې ته د کاپټس بو په نامه یادېږي کاپټس بو راحت ښه بیا ډاکټر صاحب دا خو تاسو سجست کوئ چې کله تاسو مریض راشي او هغه تاسو چې ماته دا شی نو ډېر خلک چې د هغې سره هغه شیپ خوند نه کوي که بیا تاسو مشوره ورکوئ فیس حالت ته ګورو ماوت حالت ته ګورو او مریض شونډې سایز ته ګورو اوکی یعنی چې کمه درد خود کتم ډاکټر صاحب دا صرف انجونې کوي که نه سړي نه سړي هم کوي زما خو هلکان هم موږ نه مخکې دي
او دا یو ښه والی لري چې تنها دې دپاره نه استعمالېږي دا د مخ د کانټور دپاره استفاده کېږي د پزې د شکل ورکولو دپاره استفاده کېږي او دا لاین دپاره مخ سموت کېږي دا نازولیبل فیس لاف لاین دپاره او دا سمایل لاین دپاره استفاده کېږي دا ښه د انجکشن کې په خپل آلریډي دې کې مواد و مواد شته په هغه خاطر مریض دا د درد احساس نه کوي او همیشه یو مقدار د فلرز زه ساتم لس ورځې وروسته بیا مریض ته ګورم که کوم تغییر پکې دا بیا ورته استفاده کوم خپل مریض ته دا همیشه زما اصول ده صحیح د دې کار خلاص ده ډاکټر صاحب دا ته وایي چې لکه دا خو به اوس لږ سویلینګ هم لري سویلینګ نه لري دومره لږ ذره نور هم د دې سایز غټېږي څو ورځې وروسته او ځکه چې بدن هم یو څه مواد دی ته د دې اطراف ته راولي او چې دا اول بدن دا محاصره کوي په هغه خاطر لږ ذره سایز غټېږي ډېر ښه اوس تاسو کولی شئ چې د دوی شکل ته وګورئ که وخت لري که نه او د شنډې شکل ته زه به یې وګورم دا داسې نه و نه دا ځای و نه دا ځای و نه دا ځای نه دا ځای ډېر سمال پروسیجر سره دوی مکمل شونډې تغییر شو کا بات ہے ډاکټر صاحب له موږ سره دی او موږ به د دې نه وروسته یو بل کیس سره بل پیشنټ هم د هغې سره به م یو او دا تاسو دمه واخلئ او دمې نه وروسته راځو او دا وګورئ ډن دمه راغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او همدې سره زما د ډاکټر صبور خواته او نن موږ مختص دا راغلی چې په شونډو باندې کار کوو صحیح ده دا نو دا راته اوس وایي چې اوس زموږ چې دا بله خوراکي راغلې ده دوی دپاره خور دپاره غواړي چې دا لاینونه جوړ کړو صرف شیپ جوړ کړو هغوی دپاره ولیام ورکړ ترې شو دوی دپاره غواړي چې لاینونه جوړ کړو او کله کله لاینونو سره مشکل وي شونډې باردار نه معلومېږي دا شونډه ده داسې پوسته کې ده په هغه خاطر هغه لاین به جوړ کړو چې که میک اپ وهي لپسټک وهي هغه باردار یې معلوم شي ورته باردار یې معلوم شي صحیح ده راځئ دا کیسې دي داسې ما ویل ډاکټر صاحب عکس ما اخلي وایي ولې چې موږ خو اجازې فامیلي نه لرو که نه داسې که نه خوب تاسو خپل کیسې وکړئ موږ خپلې کیسې وکړو صحیح ده نو زه به داسې کیسې به زه به د خلکو سره کیسې وکړم که نه زه به ایمیلز خواته ولاړه شم وګورم چې موږ ته چا ایمیلز رالیږلي نه دا فیسبوک کې چا پوښتنه کړې وي نجیبه جانې تا ته ډاکټر صاحب سلامونه او یوه کوچنۍ پوښتنه دا لرم چې مخ زر کول څومره زیان لري که زیان درلود بیا خلکو پیشنهاد نه کولی په دنیا د طبابت نه راتله زیان نه لري په دې صورت په دې حالت کې زیان نه لري چې ښه ډاکټر وي ښه تشخیص وکړي اسکن ټایپ باندې پوه شي انډیکیشن د لیزر ټایپ د لیزر او درجه د لیزر دا ډېر مهم ده صحیح زه به خپل کار شروع کړم تاسو خپل کار شروع کړئ دا د شونډې بارډرز چې دي دا وایي جوړ د دوی ولیوم لري صرف هغه جوړ باردار ورملن ورته وایي ډېر ساده نو زه به د فیسبوک خواته لاړه شم تاسو کولی شئ د ډیفرنس وګورئ یو خانه به د باردار او د باردار ته وګورئ دلته باردار لري او دلته هیڅ باردار نشته پکې په ډېر کم فلر سره ډېر کم سایز سره ډېر که ښه کار سي ډېر سیف ده
یعنې هیڅ مشکل نه لري زه غواړم چې یو خواته جوړ کړم بیا ډفرنس وګورو دا ډاکټر صاحب موږ چې مخکې کومه خور وه هغې ته ما ورته ویلې مې دې ځای کې ولې تاسو فیلرز ونه کړو نو هغې ویلې چې دې ځای کې دی لګوئ که نه ځکه دې بارډر جوړوي نو راځئ چې زه د فیسبوک خواته زاهد حسن زاده ویلی نجیبه جان سلام جور صحت مندانه باش واقعا برنامه عالی دارین و همیشه این برنامه تان را میبینیم و یک سلام خاص کم درد میکنیم قسمت چون به حیثی زیاد وقت نمانده علیکم سلام خوش باشید حالا شما فرق دو طرف هم میبینین اوکی ما تقریبا بخشیم بسیار زیادتر ما صورت نصف کردیم این طرف هم باردار داریم این طرف هم باردار نداره این طرف هم باردار نداره او دا تلویزیون کې لیدونکو تاسو ښکارېږي چې څومره واضح فرق تاسو ته ښکارېږي که نه خو زه بیا تاسو ته وایم چې ګوري کاسمیټک سرجري چې دا یو آرټ ده او فاین آرټ ده ډېر ګورې دا لوبې د ځان سره ونه کوي دا کارونه ونه کوي داسې بړي ډاکټران تاسو ته وایي نو تاسو ډاکټر صبور په تلویزیونونو کې همیشه کتلی ده نو نن ما غوښتل ده چې نن په ژوندۍ بڼه په خپرونه کې تاسو د لاس صورتي صفایي او د کار وګورئ یعنې کې د لپاره باقاعده کلینیک کې هر شی د خبره چې کوم ځای کې دی دا خپل سرجریز کوي هغه اسسټنټ هر یو شی خو دلته ډېر کم امکاناتو کې صرف دې دپاره چې موږ تاسو ته وښیو چې دا تقریبا امکانات بیخي نشته بیخي تقریبا نشته منم در سره ډاکټر صاحب او دې دپاره مې درته وښودل چې ما ډېر ځوانان لیدلي چې نجونې مې لیدلي دي چې بچه ته د ډاکټر بورډ نه لیدلی چې دغه د کاسمیټک سرجن یا څه نو هغه هلته ور رواني صحیح ده نو په دې خاطر ما غوښتل چې لږ خپل ځان باندې رحم وکړي هر چا چې د لیکلي کاسمیټک سرجن نو هغې ته مه ورځئ او خپل ښایست سره لوبې مه کوئ که نه ځکه که دا یو وارې خراب شو دا بیا جوړېږي نه او ډېر په سختۍ جوړېږي هغه څومره پیسې چې تاسو دا لګوئ د دې نه ټریپل چې دا هغه بیا په تاسو چې دی هغه کېږي زه پوهېږم خورې درد کوي که نه کنی ما به اوس وخته شونډې پړسولې زما شونډې به اوس وخته پړسېدلې وې خو زه پوهېږم زه دونه درد نه کوي یو مشکل ده ډاکټر صاحب پرې تاسو ډاکټران ډېر ظالمان دي که نه زه خپلې خور ته وایم که نه چې کله وینه اخلي زما نه که نه نو زه هغه هغه به نه دا خو درد نه کوي باجي زه ورته مو درد نه کوي زه غواړم چې لږ زره تشریح وکړم ځکه چې دلته خو وخت کم ده تقریبا نیم ساعت کې کریم ورته کېږي مکمل بې حسه کېږي اصلا مریض نه پوهېږي په هغه باندې ستنه باندې ډاکټر صاحب دا څومره وخت دوام کوي د دې دوام ښې کمپنۍ تر 2 کاله پورې دوام کوي عامه کمپنۍ فرق 6 میاشتې نه تر 2 کاله پورې ماکسیمم 2 کاله ده مثلا موږ د ښه کمپنۍ چې تاسو کوم دا فیلرز لپاره یا استعمالوي نو که دا ښه کمپنۍ نو 2 کالو دپاره 2 کاله او که بېکاره کمپنۍ 6 میاشتې هغه د ډاکټر د سکیل پورې اړه لري څومره سکیل فول ده چېرته یې ضرب کوي چېرته انجکټ کوي هغه مواد په کوم ولیم سره او کمپنۍ کوم انتخاب کوي د مریض حتی پوسته کې هم نقش لري دا خلاص تقریبا دوی دپاره مې شونډې خطونه جوړ کړل هغه نه شاید هغه خوا نه زیات معلوم نیست مګر زما د خوا نه که تاسو وګورئ راځئ مخکې مریض لیدلی و که نه اوس د ما د خوا نه یې وګورئ دې خوا نه یې وګورئ دا خطونه دا لاینونه یعنې ضرورت نه وي زیات خط پرې وباسئ او زموږ د افغانستان نجونې ټول دومره ښایسته دي چې بس لږ تغییر راولي نو هغه نامخته د افغانستان نجونو ته افغانستان خلکو ته خدای ښایست ورکړی ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه تکلیف معاف خو هر ډېره زیاته مننه او همدې سره زموږ دغه سیګمنټ پای ته رسیږي څه سوال شي وروسته بیا ځواب ورکوم بله خپرونه کې هر سوال چې نه هغې وایي چې موږ 2 منټه لرو سوالونه ځواب کوو مهرباني وکړئ صحیح ده تاسو خپل سوال نه کوئ اوس چې دی زه ځمه د فیسبوک خواته یا د انسټاګرام خواته ځمه نو تاسو خپلې پوښتنې زر زر راولېږئ ښه او ډاکټر صاحب تاسو ویلي چې دا لږ تاسو پرېږدئ و همیشه دپاره چې ښه ډاکټر صاحب دا راته وایي چې بیا ډاکټر مریض ته څه وایي چې څونه وخت بعد باید راشي مریض معمولا 10 ورځې وروسته یا هفته وروسته یو هفته وروسته مریضان ګورم او دا په دې خاطر چې ګورم کوم ځای کې پاتې نه وي کوم ځای کې تغییر نه وي شوی کېدای شي کوم ضربه یې خوړلی وي په هغه خاطر هفته وروسته مریض ګورم صحیح ډېر ښه او همدې سره زما د انستاګرام خواته صحیح سلام نجیبه جان واقعا خوب هستین
PSHIRZAY دا موږ ته په انستاګرام کمنټ راغلی دی او وایي چې گردانندگی موفق هستین خداوند شما را حفظ کند روز سه شنبه دکتر یاسمین د ډاکټر یاسمین نمبر هم غوښتی دی او تاسو ته دا وایم دې سره ما ته راشي که تاسو د ډاکټر صبور ادرس پکاري د کلینیک یا نمبر پکاري تاسو کولی چې زموږ د ایمیل ادرس ته لارې موږ ته ایمیل راولېږي نو زموږ د بنډار چې کوم ټیم دی د هغې به تاسو سره د دې ادرس هم چې دی شیر کړي صحیح ده درد چې په دې خو ډېر پیسې نه راځي که ډېر پیسې پرې راځي دا ډېر ګران پروسیجر ده ډېر ګران او دا ډېر ګران په ټول دنیا ګران ده او ځکه چې هغه مواد ګران ده مواد ګران ده که ښه مواد همیشه استفاده وکړي قیمت یې پورته ځي او که خراب مواد استفاده کړي دوام یې ډېرېشن کم دا راته وایي چې دې دپاره به دا څومره دوام وکړي 18 میاشتې نه زیات دوام کوي تقریبا 22 میاشتې نه تقریبا په دې وخت ډېر دوام کوي او یو خیال ده چې دا خلاصې شونډې نه خرابېږي دا همیشه سوال ده او بیرته چون ورو ختمېږي بیرته خپل پوستکی خپل ځای نیسي ډېر ښه ډېره مننه ډاکټر صاحب خیر اوسئ کور ودان مې سره دم اخلو د مینو وروسته راځو مهرباني راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او زه ډاکټر صاحب عظیمی صاحب ناست یو او مونږ پیرګۍ راباندې نور زقوم کړو راورسېدی تاسو یو 2 دقیقې هم تېرې کړې وې نور په دمه کې نو عظیمي صاحب ښه راغلاست نجیبه جان سلام تاسو ته او د بنډار ټولو لیدونکو ته په دې هیله چې خوشحاله اوسي او د دوی هم په دې ساړه ژمي کې بنډارونه ګرم وي له موږ سره ما ډاکټر صاحب نن خبرې کوو په انګیزې باندې انګیزه صحیح ده نو د دې مخکې چې موږ په دې موضوع باندې خبرې شروع کړو ډاکټر صاحب زه غواړم چې ولاړ شو یو ویډیو کلیپ وګورو بیا بېرته راستنه کېږو انګیزه د نوښت او خلاقیت د زیږولو کلۍ ده 2 کسان مو په نظر کې ونیسئ چې ورته وړتیا ولري هغه سړی چې د انګیزې درلودونکی وي د بې انګیزې شخص په پرتله بخښه کړنې ترسره کړي انګیزه په تاسو کې یوه شعله بلوي چې کولی شئ د وخت د ضایع کېدو مخه ونیسئ او کارونه مو سمدستي پیل او روان وساتئ کله مو چې دا وړتیا وموندله چې پر وسواسو او د وخت د ضایع کېدو مخه ونیسئ نو هرومرو خپلو موخو ته رسیږئ نو اول خو ډاکټر صاحب موږ خو په دې ویډیو کې مو لیدل چې د انګیزې باره کې موږ لږ معلومات ورکړو نو که تاسو راته په ډېره اسانه باندې موږ ته هم تشریح کړئ چې نجیبه هم پرې پوه شي صحیح ده او نورې نجیبې هم پرې پوه شي نورې نجیبې هم چې دا خپرونه ګوري هغه هم پرې پوه شي او چې نجیب خپرونه ګوري هغه هم پرې پوه شي نجیب جان او نجیبې نه دواړو نه هیله کوو چې په انګیزه پوه شي انګیزه نجیبه جان هغه دروني انرژي هغه دروني قوت قدرت وړتیا او توانایي ده چې له دننه نه انسان یو کار ته هڅي دا کېدای شي وطن دوستي دا کېدای شي دیني مسایلې دا کېدای شي پیسې دا کېدای شي لوږی مثلا که یو وږي ته ووایې چې 2 څوکۍ ووایې 4 ډوډۍ صحیح که هغه ته مثلا یو څوک که څوک کانکور ته امتحان ورکوي هغه به شپه کانکور په خوب ویني که یو څوک دکان لري دکان جوړي یا یو دکان لري چېرته یوه هټۍ لري هغه به د خپلو مشتریانو په خوب ویني همداسې مثلا څوک چې ټکسي چلوي هغه به هغه سورلي په خوب ویني مثلا یعنی هغه دروني انرژیانې دي هغه دروني قوت ده قدرت ده چې انسان حرکت ته اړ باسي So we can say like motivation مثلا او بالکل مثلا یو څوک ولې یو ښه نقاشي کوي یو څوک ولې یو ښه شعر وایي موټیویټ سي که نه موږ دا وایو یعنې یو څه ستا دننه دی په ده کې په ده کې نن یو څه ستا چې دی دې ته هڅوي چې یو ښه شعر ولیکي یوه ښه نقاشي وکړي یو ښه مثلا یوه ښه ډیکلما وکړي یوه ښه سندره ووایي یو ښه موزیک وکړي هغه دننه یعنې او دا هم درته ووایم نجیبه جان ښه هغه خلک ډېر بریالي دي
ډېر موافقه دي چې دغه انګیزه یې ډېره یې هغه کار ته او که سرسري کار کوي مثلا ځینې سندرې به تاسو لیدلي ځینې خلک وایي دا یې له زړه وایي دغه له زړه منظور دا ده چې دی په ډېر په انګیزه وایي دې ته انګیزه وایي انګیزه اصلا په لغات کې سبب ته وایي دلیل ته وایي یعنی د یو کار دلیل د یو کار سبب او په اصطلاح کې دوه مفهومه لري یو دا چې محرکتوب دلیل ده چې یو څوک ټیله کوي یو شی دی یو څه خواته اړ باسي یا دې ور اړمن کوي یا دې ور ټیل وهي یا دې ور په اصطلاح ور مخته کوي یو هم هغه د هدف مسله ده یعنی ته یو کار کوي خو د یو څه په خاطر یو هدف په خاطر ته اشپزاني ته په څه خاطر ځې خو چې پخلی وکړم بالکل وږې حتما مثلا همداسې نورو مسایلو ته ته ولې یو مثلا ولې غواړې چې نورې لوړې زده کړې دې پورته سي مثلا ولې غواړې یو رتبه واخلې مثلا حتی په ځینو مسایلو کې مثلا حج ته ځینې خلک ځي انګیزه یې څه د ډېرو خلکو دا چې خدای وبخي ډېر خلک دا وایي چې الحاج له ځان نوم سره نوشته الحاج فلانی تو بیا چه کوي چې راغلی سلام علیکم سلام علیکم خب چه آمد و هیچ نفهمیدیم سرش خوبه چیال داری خیرتی جان تو بولانی تا بخور ما بیازم بولانی میخورم بخور کو که چکنی او دقاب خالی به چکی در رئیس چکی پیش انگیزه داشته باش انگیزه تی باشه که باید از نه پرتو دو امو بولانی رو دمو چککو این انگیزه نداره دکتر سبی نه انگیزه عمیق قگمی داشت دکتر سب تو زمان پا تیم که خدا دو خبری سر غنه که سایکو نجیبه این ما انگیزه میگم سایکو اینی رو دیدی نه این تو گرفت اینی خودش انگیزه است ما انگیزه داشتم او رو بابا نخورد از پیشت چرا ماندیش بابا نتر دگاب گرفت از پیشت خورد خدا سی وگه ده کنه دا سره دو بس انگیزی لفظ دونه پدینو چ انگیزی معنا څه لکه زمانه پوی یو خسته و کارول انگیزی عمیق خیر می‌بینی دکتر صاحب اینا رو شکر که من خودت دیدم خواهش میکنم مثلا این پرودوسر ما منگیزه عمیق داره عمیق میگنش نه شما روید گل بوده بیخی و آدم فشارش بالا رفته بود نه باید انگیزه میداشت دکتر صاحب گفتیم 100% میاد دکتر صاحب بی واده نیست و آدم بی انگیزه مثل طیاره بی پیلوت واریست که در آخر در کو میخوره توتا و پارچه میشه اما تو نیست یو ښه مثال ورکړه نجیبه جان وایي انګیزه داسې ده لکه پیلوټ زه غواړم دا وایم چې انګیزه داسې ده لکه تیل یو طیارې تیل پیلوټ یې هدف ده او هغه اصلي انرژي تیل دی گاز دی چې هغه سوځي اینا انگیزه ما چی است طبقه مجرد بان خو ته څوک زما ورور زما کاکا زما ماما تا که ما خدا مرا نه کاکای بسازه نه مامای بسازه نه ما معشوقیت هستم معشوقی مورد پښتو نظر شه ته معشوقنی قربان دشم سکه دنیا دی پزان پوری خنده سایکو نجیبه گفتم انگیزه قوی داشته باش خب من انگیزه ما قوی است که صبور است بهترین نطاق هستی کلگی میمونه کس میمونه خدا جای دختر اولادای بیا بهترین نطاق کنه بگه نه دغه د نجیبه جینی د نجیبه الک لور ببخشید معاف قدرتی اینه دکتر صاحب اینا همی هدف خوب نیست اینه انگیزه ما است که ما انگیزه ما به در عشق محبت است انگیزه دی خنده است کل گفت خنده تیر میکنه خنده تیر نمیکنه دیر خوشی را خنده است تا دسته وقتی میسوم ولا ریکاردینگ پروگرام کی اینا له دیگه چطور کنیم که تایز دکتر صاحب ولا جور بنظم دما انگیزه چې دا پورا نه دکتر تاسو ورته وین مال جوړ راسي دکتر صاحب جنجال مکوئ د ما مزود دا نه و چې کوزه د انګیزه بیخي غلطه راځي چې د انګیزه که زیم یا هدف زیم غلطه را په دې خاطر چې زه خو بل چا سره واده کوم زما بل څوک خوښ دي صحیح ده زموږ خبره خلاصه ده صحیح ده نو اوهو در فشار نورم ټیټ اوهو او رمیش شماره یا نامش خلاص بتی یک نامش یا شماره نامش هم میفهمی و شمارهش نمیدم در اینستاگرام برش مسیج کن ما در اینستاگرام فرندز هستیم دوست هستیم پیدایش بغیر او راشده کت دما اخلی دمین ورست رازو دما اخلی دستاقو یو
ډیر ښه راغلاست بنډار له نجیبې سره. لیدونکو تاسو ته چې د عظیمی صاحب یو خاص تشکري کوم چې تاسو راځئ خپرونې ته یقینا د خپل مصروفیتونو نه وخت راباسئ او ستاسو خبرې زموږ د لیدونکو دپاره ډېرې ګټوري او همیشه په هر مسله کې چې بیا ډاکټران خپل وطن ته خدمت کوي خو تاسو یو دا چې دلته خپرونې ته راځئ وخت راکوئ او بغیر د فیس نه تاسو زموږ د ټولنې چې د معالجه کوي علاج کوي دا ډېره غټه خبره ده او که تاسو غواړئ چې داسې کومې موضوع یا مشکلات لرئ تاسو چې هغه باید عظیمی صاحب سره موږ پې خبرې وکړو بنډار پې وکړو ستاسو پوښتنې ځواب کې هغه ماته په ایمیل کې خامخا راولېږي چې په راتلونکو خپرونو کې پې ما او عظیمی صاحب خبرې وکړو. ښه ډاکټر صاحب دا راته وایي چې انګیزه زموږ زیاتره خلک دلته په ټولنه کې ماته که ښکارېږي نو نه لري چې د دې وجه څه بالکل ښه اول خو باید ووایم چې متاسفانه له بده مرغه باید ووایم کله چې افغان ماشوم رالویږي راغټېږي رالویږي بالاخره تنکی ځوان کېږي بیا ځوان کېږي بیا بالاخره منځني عمر ته رسېږي دی نه پوهېږي څه وکړي مثلا اول دی که وغواړي چې له یو چا سره واده وکړي هغه سره واده نشي کولی دی که وغواړي چې په یو رشته کې درس ووایي هغه رشته کې درس نشته ورته مثلا ډېر خلک یو رشته غواړي په ډېر خلک د دې هیله لري آرزو لري چې په دغه رشته کې مثلا په هغه رشته کې درس ووایي اما نشي کولی امکانات یې نشته ورته سهولتونه یې نه لري ډېر خلک کله چې هغه رشته وایي هغه مسلک وایي هغه رشته وایي بیا چې فارغ سي د هغه په هغه رشته کې کار نشته ورته ډېر خلک چې کار ته لاړ سي په هغه رشته کې کار پیدا کړي بیا هغوی ته په اصطلاح هغه نشته پکې په اصطلاح ادامه نشي ورکولی دا ټول هغه څه دي چې د دې په دې وطن کې په عمومي ډول د انګیزې د ځپلو د انګیزې د له منځه وړلو لپاره دا طبیعي عوامل شتون لري یعنې په طبیعي ډول ځینې عوامل شته چې افغان انسان وځپي افغان انسان شاته بوځي شاته په اصطلاح ټیلوهي مثلا اول به رسم د ما د مسلک په اړوند که نه تاسو پوهېږئ په افغانستان کې 4,000 سایکولوژیستان دي ښه اما د ګوتو په شمار تاسو یو څو کسه وینئ په دې وطن کې ځکه چې هغوی چې هلته ګرځي اوس په اصطلاح په کورو کې دي یا په نورو برخو کې کار کوي هغوی دغه د خپل مسلک په اړوند انګیزه نه لري یا ډېر ځله لیدل شوي مثلا په نطاقان دي خبرونه وایي کله چې پوښتنه ترې وکړي تاسو صاحب څه ویلي دي وایي ما طب ویلی ما ځوانه تا خو باید اوس سپینه چپڼه اغوستې وایي او بیا شفخانه کې نن شپه نوکري وایي ته دلته ولې نوکري یې په تلویزیون کې ځکه چې هغه هغوی په نورو انګیزو راځي ښه مثلا د مطبوعاتو د رسنیو جذابیت او دلچسپي دوی راباسي دې خواته په هغه مسلک کې انګیزه خاص نه وي ورته یعنې ځینې مسایل په طبیعي ډول راجوړ سوي او ځینې خلک هم متاسفانه هدف نه لري تر ټولو مهم څه چې په انګیزه کې له انسان سره کومک کوي مرسته کوي هدف ده ډېری انسانان هدف نه لري مثلا نه پوهېږي چې څه کوم بالاخره ډېر ځله داسې پېښه سوې ده زه په صنف ته ننوتلی یم مثلا د حقوق صنف ته مثلا د ژورنالیزم صنف ته د ارواپوهنې صنف ته د طب صنف ته د ادبیاتو صنف ته د اسلامي علومو د محصل صنف ته ما ورته ویلي چې مثلا جي کړی مې د هلک جلۍ ته به 4 کاله بعد چېرته یې وایي والله که نه پوهېږم استاد زه به چېرته یم ښه نو ته ولې راغلی دلته څه کوې ښایي یا مثلا 8 کاله بعد مثلا په شوخي ورته وایم چې ته به 10 کاله بعد چېرته یې یا یو خال پیدا کېږي چې داسې درته وایي چې استاد کله مې چې لیسانس واخیسته بچلر مې واخیسته ځمه ماستري اخلم ماستري مې څه واخیسته دوکتورا اخلم بیا راځم مثلا سیاسي علوم وایم ډیپلوماټ کېږم او په دغو هیوادو کې ډیپلوماټ کېږم مشخص دغه خلک کولی شي چې انګیزه ولري اما ځینې دي وایي ښه نو توکل په خدای چې فارغ شو بیا به ګورو بیا څه وظیفه دا د بې انګیزګۍ علت ده ډېر ځله خو داسې پېښه سوې ده دا شوخ محصل بیا بل څه وایي مثلا یو شوخ محصل د ما یو وخت کې پوښتنه وکړم ولې ته به 4 کاله بعد چېرته یې وایي استاده که خدای کول له پله لاندې یعنی نشه به کوم نشه سوی به موضوع به برباد یعنی انګیزه د هغې د وجوهات تاسو وښودل او بیا د انګیزې دپاره مهمه ده هدف چې خپل هدف سړی ځان ته وټاکي چې زه به دا 2 کاله پس که ژوند او خیر نو باید او بغیر د هدف نه مخکې تلل زه فکرم په تیاره کې تلل دي نو په هغه تونل کې تللي چې برق نسته پکې برق نسته پکې هر چېرته کیدای شي کس سر په تیږه ولګېږي کیدای شي تونل بند سي ډېر مصرف ډېر ښه اوس دا راته وایي چې
څنګه وکولی شو زما زیاتره خواشیني زه خپل ځوان کول ته یم که نه د هغې یوازینی هدف نن سبا سوشل میډیا جوړه شوې ده صحیح ده او هغلته خپل زیاتره وخت ضایع کوي او ډېر هلکان مې لیدلي چې دا اوس کوم ګیم راوتلی پبز دی که ببز دی که څه شی بلا ده په هغې باندې نه هغه خو خیر دی که نه ټیک ټاک خیر او کوم ځای کې چې تاسې یاست هغه خیر که نه هغه وایي ملا بل ته مسلې کوي خپله پې حملې کوي که نه نو دغه شیان چې نې زه خو ټیک ټاک هغه وخت کوم چې زه کله د دفتر کې نه یم د افغانستان د باندې دویم دوستانې چکرې هغه خو د کار په وخت کې نه ډېر کم نو دغه وایم چې هغه زموږ ځوانان څنګه وکړو چې هغې ته یو انګېزه د هغې په منځ کې باید پیدا اوسېږي هغې ځان ته یو هدف وټاکي دا یوازې د دې وطن دپاره نه د هغې دپاره هم ډېره ضروري ده څه بلکل بیا همداسې ښځو ته خواته بیا همداسې ټولو ته یو اول خو یو تحقیق سوی د سوشل میډیا په اړوند چې یو تر ټولو لوی د چاغښت لامل ګوګل ده یو بل هر هغه څوک چې په یو وارې سوشل میډیا ته ننوتلی ده که هغه فیسبوک ده که هغه انسټاګرام ده که هر شی ده ولس ته خو کې نه ده ترې راوتلی که هغه بیخي ځان ته هر څه ووایي هر څه چې ووایي ځان ته چې نه زه ډېر مدیر یم دغه د بس یوازې لږ یې ګورم بېرته راوځم هغه ولس ته خو کې له ولسو د خو نه ډېر نه ده راوتلی اما هغه چې یو وارې په هغه په اصطلاح په هغه کې خپل اف نشته کړی فیسبوک مثلا یا انسټاګرام د هغه نو ذاتي ساعتونه تېر سوي دي یو وخت کې راپاڅېدلی شپه ورځ پې شپه سوې ده تر ټولو لوی مورد چې غواړم هیله وکړم له دوستانو نه هغه خپل ژوند باید په دریو برخو ویشي ما معمولا دغه فارموله خلکو ته وړاندې کړې ده چې په 888 به ژوند وکړي 888 یعنې د خپل 40 ساعته ژوند نه ده د شپه ورځ دا باید په دریو برخو ویشي که په 3 برخو ویشل سي 3 اته کېږي 8 ساعته خوب 8 ساعته کار 8 ساعته تفریح او نور چارې که احیانا له موږ نه خوب ډېر سي بیا مسله جوړیږي د موږ سلامتۍ ته تاوان رسي که زموږ تفریح ډېره سي سلامتۍ ته تاوان رسي او که زموږ کار هم ډېر سي بنان په دې کې باید موازنه جوړه سي یعنی د دغه خوب د دغه کار لپاره چې موږ کوو د دغه کار نه دا کار چې موږ غواړو وکړو د دغه کار په برید بیا موږ هدف ته ضرورت لرو ډېر خلک دي دا اوس دستي کې زموږ غږ واوري وایي استاد موږ هدف لرو مثلا زه غواړم چې څو کاله بعد دغه کار رسمه موږ دې ته هدف نه وایو موږ دوه څه لرو ښه ډېری ځوانان زموږ اشتباه کوي دلته موږ یو هیله لرو یو هدف زه باور لرم چې هیڅ څوک به هم دا اوس دستي د تلویزیون پر مخ دا اوس اوري موږ داسې به هیڅ څوک نه وي چې یو ښه کور یو ښه ژوند یو ښه دنده ښې پیسې او ښه څه ونه غواړي اما ولې یې نه ترلاسه کوي ولې یې نه لري ولې په کلو په دې انتظار کې دي او امنست ورسره هغه ځکه چې دوی دا هیلې کوي په هیلو باندې هیڅوک هم ځای ته نه دي رسېدلي هغه زما مور یو متل کوي وایي چې په تمه د سپرو سي هغه پاتې په میرو سي که دوی غواړي چې واقعا کور پیدا کړي واقعا یو ښه دنده پیدا کړي واقعا یو ښه سند واخلي واقعا یو ښه ژوند ولري نو د دې ژوند لپاره د یو هدف جوړ کړي ډېره مننه هدف باید شیبه په شیبه د یو کار لپاره کار کولو اقدامي هغې ته ډېره مننه عظیمی صاحب چې راغلی بولاني یقینا ډېره خوندوره وه یلدا جان اشمون تشکر شپه په خیر تل د افغانستان د الله